پیدا کړی رب زستا په شان انسان یم دې کیسه زما ګناه ده چې افغان یم د پښتو ګلان مې لاس کې مړاوې کېږي بد نصیبه د پښتون د کام باغبان یم خلک وایي دیوانه یم غرسنې یم زه زمری یم د پښتون د پلار بچی یم د پښتون په خاوره مرم جوړې مجنون یم شکر شکر دې الله چې زه پښتون یم بچیم د پختون په خاور مرم جوړې مجنون یم شکر شکر دې الله چې زه پختون یم په وینو سور یم سر په زنګون یم ګناه مې دادا چې زه پختون یم په وینو سور یم سر په زنګون یم ګناه مې دادا چې زه پختون یم ګناه مې دادا چې زه پختون یم مور دا بچو پا جنازو جڑی گے زار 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 پا ما شیرین او پا ما گران وطنا دے پا دکڑی یو زل ودان وطنا چی سو جوان دے یم پا تانان کوا ما مردی شمستا پا سر بجان کوا ما نم زمو کلتور زمونگا شانو رانوے خبر او کابل جان رانوے کھلے پہ خبر او کابل جان رانوے نم زمو تل تر زمونگا شان رانوے کھلے پہ خبر او کابل جان رانوے کھلے پہ خبر او کابل جان رانوے سنور سر یو بل کئی پخ کلی دن باندی قربان کخ بل سرونا نور پخ بل منز کی می پریدائی دا جنگونا رازائی چیا شو اے دا پاکاو دا افغان پختانا رازائی چیا شو اے دا پاکاو دا افغان پختانا اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ وطن تا زمون د سترو ګلو چمن تا د دې دشمن څخه چې پرې کلوخ په لاسونه په دې جنت وطن کې اخلي قدمونه راځي چې یا شو اې د پاک او د افغان پښتنو راځي چې یا شو اې د پاک او د افغان پښتنو الله اکبر الله اکبر الله زمون کو سو کی آیا شکرے پختون سنگا پا بستر درزی خوبونا رازائی چی ورکلونن پکلا کا جوابونا رازائی چی یا شو اے دا پاکاو دا افغان پختانو
الله أكبر الله.